أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل. د نن درس دی دا په سورة آل عمران په دریمه سفاره کې دی. په اولنی جز کې به انشاءالله د سورة آل عمران نهه آیتونه واخلو، د اول آیات نه نیولې بیا د نهم آیته پورې. او دا نننی درس چې دی دا یقینا چې ډیر زیات مهم دی، خاص کر د هغه چا د پاره څوک چې نن سبا د بعضی خلکو د دلایلو نه متاثره ای چې یار هغهم دلیل لاته پیش کوي، زم دیم دلیل لاته پیش کوي، زه اوس د چا ده ومنم. نو دغه خلکو د پاره د نن درس چې دی دا ډیر زیات مهم دی. سورة آل عمران چې دی دا مدنی صورت ده، او الله رب العالمین دا صورت هم په الف لام میم باندې شروع کړی، لکه څنګه چې سورة البقره چې ده دا په الف لام میم باندې شروع شوې وه. الف لام میم چې دی ته علما حروف مقطعه وه، یعنی دا حروف دي او جدا جدا حروف دي. الف جدا حرف دی، لام جدا حرف دی، میم جدا حرف دی. بعضی علما د دې معنی ګانې ذکر کوي، خو بعضی علما فرمایي چې نه، دا چې ده د دې په معنا باندې یو الله خبر دی، او دا ده هغه آیتون نه دی چې هغې ته متشابهات ویلی کیږي، لکه څنګه وروسته چې به د متشابهات مکمله معنا راشي. بیا الله فرمایي چې الله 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 د الله اوس خپل د ځان پیژندنه درته کوي. لا اله نشته لایق د عبادت الا هو، مگر دا یو الله. الحي الله ژوندی دی، یعنی کمال ژوند الله رب العالمین لره ثابت ده. القيوم الله تدبير او تصرف د دې ټول عالم کوي، د دې ټول عالم تدبير او تصرف د چا په لاس کې ده؟ د الله رب العالمین په لاس کې ده. په یو حدیث کې راځي، رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایي چې د الله رب العالمین اسم اعظم چې ده هغه په درې سورتونو کې راغلی دی. د قرآن کریم په درې سورتونو کې راغلی، یو په سورة البقره کې، بل په سورة آل عمران کې، او بل په سورة طه کې. که چیرته سړی دا درې سورتونه وګوري، نو په دې درې سورتونو کې د الحي القيوم نوم چې دی دا د الله رب العالمین تکرار شوی دی. نو بعضي علما فرمایي چې د الله اسم اعظم چې دی هغه دا دی الحي القيوم، او اسم اعظم چې دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الذي اذا دعي بها استجاب، کله چې الله رب العالمین څوک په دې نومونو باندې راوبلي نو الله رب العالمین په دې نوم باندې راوبلي نو الله یې دعا قبلی. او د دې وجه نه به رسول الله صلی الله علیه وسلم دا دعا کول چې یا حیو یا قیوم، اے ژوندی ذاته، اے متصرف ذاته، برحمتک استغیث، اصلح لی شأنی کله، ولا تکلنی الی نفسی طرفت عین. نو دا الحی القیوم چې دی دا د الله رب العالمین اسم اعظم دی، بناء علی قول. بیا الله رب العالمین فرمای نزل علیک الكتاب بالحق، الله نازل کړی په تا باندې کتاب چې دا قرآن کریم دی، بالحق په حق سره، مصدقا لما بین یدیه، او دا کتاب چې دی دا تصدیق کوي د هغه کتابونو چې مخکې د دې کتاب نه تیر شوي دي، چې هغه تورات او انجیل او زبور دی، او داسې نورو انبیاو باندې چې کوم کتابونه راغلي الله رالیږلي دي، دا د هغه کتابونو تصدیق کوي. وانزل التوراة، او الله نازل کړی دی تورات والانجیل، او انجیل تورات یې په موسی علیه السلام باندې را نازل کړی و، او انجیل یې په عیسی علیه الصلاة والسلام را نازل کړی و. من قبل خو هغه یې مخکې را نازل کړی دی، هدل للناس، او دا یې د دې دپاره را نازل کړی دی چې دا هدایت دی د خلکو دپاره، د دې ټولو کتابونو نه به خلک هدایت اخلي. که ستاسو فکر یې دا من قبلو دا د دې تورات او انجیل سره لګي، خو دلته د آیات چې دی دا په دې انجیل باندې ختم شوی. علما کرام فرمایي چې په دې کې او دا من قبل بیا د هدل للناس سره، یعنی هدایت دی د خلکو دپاره، د دې سره دا په دې آیات کې یوځای کړی، وایي په دې کې اشاره ده دې ته چې تورات او انجیل صحیح ده، دا د الله رب العالمین کتابونه وو، خو پخوا د خلکو دپاره وو، د خلکو د هدایت دپاره وو، او اوس چې دی هغه منسوخ دی، په هغه باندې به عمل نه کیږي. صرف اجمالی ایمان به موږ دا لرو چې تورات او انجیل چې دا د الله رب العالمین د طرف نه کتابونه وو.
خو تفصیلی ایمان با په هغه باندې مونږ نه راوړو، هغه یو په دې وجه چې هغه منسوخ شوی دی، ځکه الله فرمایي و مهیمنا علی فی سورة المائده کې فرمایي چې دا کتاب چې دی دا قرآن کریم په هغوی باندې مراقب دی او په هغوی باندې پورته دی او لوړ دی. او دویمه دا چې په هغو کتابونو کې تحریف شوی دی، کوم د عیسی علیه السلام کوم امتیان چې و یا د موسی علیه السلام کوم امتیان چې و، هغوی راپاڅېدل او په کتابونو کې تحریف وکړه. هغه د الله رب العالمین نازل شوی خبرې ورنه وېستې او خپل د ځان نه خبرې پکې ورنه نیستلې. نو په دې وجه په تورات او انجیل باندې عمل نه کیږي، او صرف اجمالی ایمان به مسلمان ساتي چې دا د الله رب العالمین د طرفه کتابونه و، موسی علیه السلام او عیسی علیه السلام ته ورکړي وو. او خوس په موږ باندې دا لازم نه ده چې دا هغه کم احکام چې دی هغه ومنو. بیا الله فرمایي وانزل الفرقان، او الله نازل کړی دی فرقان. فرقان نه مراد یا پخوانۍ صحیفې دي چې کومو پیغمبرانو ته ورکول شوي، نورو پیغمبرانو ته هم کتابونه او صحیفې ورکول شوي دي. او یا مراد د فرقان نه هغه احکام دي چې هغه د حق او د باطل په منځ کې فرق راولي، لکه په قرآن کریم کې هم شته، هغه په تورات کې هم شته، هغه په انجیل کې هم شته، په ټولو کې شته. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد، هغه خلق چې کفر کوي د الله په آیاتونو باندې، لهم عذاب شديد، دا غوی د پاره سخت عذاب ده. والله او الله عزيز ذو انتقام، الله غالب ذات ده او د بدلی اخستون که ذات ده، بدلا خمخه اخلي. بیا الله رب العالمین د دې آیاتنا خپل تفصیلی تعرف شروع کجی الله څوک دی. الله فرمایي وان الله يقينا الله لا يخفى عليه شيء في الارض ولا في السماء، الله هغه ذات دی چې نه پټیږي، لا يخفى نه پټیږي په هغه باندې شيء، هیڅ شی في الارض نه په ځمکه کې، ولا في السماء او نه په اسمان کې، الله په هر څه خبر دی، عليم او پوی او خبير ذات دی. بیا الله فرمای هو الذی، الله هغه ذات ده که چیرته الله نه پیژنې، الله هغه ذات ده یصورکم چې تاسو ته شکل درکوي، فی الارحام د مور په ګیډه کې، د مور په رحم کې، کیف یشا څنګه چې خوښه شي. او دا د الله رب العالمین د طرف نه یو چیلنج ده، او څوک چې د الله رب العالمین د وجود نه انکار کوي هغوی ته رب العالمین یو تهدید ورکوي چې الله کثیر ته نه پیژنې او د الله د وجود نه انکار کوي، نو الله هغه ذات دی چې تا ته د مور په ګیډه کې شکل درکوي خپل په خوښه. کچیر ته وایي چې الله نشته او زما ساینس او زما علم او زما ټکنالوژي او زما زندګۍ ترقی کړې ده او دا پخوانۍ خبرې دي، نو راشه دا بدل کړه. وایي کله چې په دې اویومو کلونو کې یا په شلمه پیړۍ کې دا 1900 چې ورته ویل کېږي، په دې کې چې کله د ډي این اې دغه وشو، اکتشاف وشو، نو خلک وایي خوشحاله وه او باقاعده په اخبارونو کې راغله چې په آینده کې به اوس به داسې که چیرته ته غواړې چې مثال ته ورته د مصر یې یا د سوډان یا تور سړی غواړې چې داسې زوی دې پیدا شي لکه یوروپین شنې سترګې او داسې پوز او داسې، نو د ډي این اې په وجه به اوس ستاسو دا ارمان چې دی سرته ورسیږي. خو هغه وروسته چې کله بیا مزید تفصیلات یې راغله، نو دا هیڅکله نه ممکن و. دا ځکه چې د رب العالمین قدرت دی دا چې هغه شکل انسانانو ته ورکوي. په دنیا کې څومره انسانان دي؟ تقریبا 8 ارب ته یا 8 میلیارده ته رسیږي. دا ټول انسانان چې دي هر یو په جدا جدا شکل باندې دی. داسې دوه انسانان به په دنیا کې پیدا نه کړي چې هغه د 100% کې په شکل کې یو شان دي. صحیح ده، نږدې به یې سره مشابه به یې سره، خو داسې نشته چې 100% په شکل کې یو شانتي. او د هر انسان شکل چې دی دا ښایسته یا خپل فی نفسه ډیر ښایسته شکل لري. نو د دې دا معنا ده چې الله رب العالمین موجود دی، او رب العالمین د وجود نه انکار کول دا چې دی دا ظلم دی او دا تکبر دی. بیا الله فرمایي لا اله الا هو، نشته دی لایق د عبادت مگر دا یو الله، العزيز والله غالب ده، الحكيم او حكمت ولا ذات ده. بي الله رب العالمين فرماي هو الذي كلا نبي جننو، الله هغ ذات ده، انزل عليك الكتاب، چرا نازل کله پتا باندې كتاب. منه دا كتاب چه ده دا بیا په دوه قسمه ده، يعني قران كريم يا ده بیا په دوه قسمه ده، او دا ډير مهم آیات ده چې باید مسلمانې او پیژنې. منه بعضی د دې قران کریم نه آیات داسې آیات دي، محکمات چې هغه محکم دي. محکم څه معنا؟ محکم دا معنا چې واضح معنا یې ده،
وازي او هر څوک چې په عربي باندې پويږي او هر څوک چې لګ علم ورسراي هغه د دې په معنا باندې پويږي او مقصد او مثال او مراد هم پکې واضح پروت دی. هن ام الكتاب او د قران کریم اساس ده، یعنی ډیر پکې داسې آیاتونه دي او دا اساس او اصل ده. او د دې وجنه کم آیات باندې چې ته نه پويدلې معنا یې لګ سره متشابه و، نو هغه بدی اساس ته راګرځي، د اساس باندې به هغه بیا حل کړي. دا یو قسم آیاتونه شو. دویم قسم آیاتونه چې دي و اخر او نور قسم، دویم قسم چې دي متشابهات، هغه متشابه دي. متشابه هغه آیاتونه ته ویل کیږي چې د هغه په معنا کې احتمال پروت دی، کېدای شي دا معنی او کېدای شي دا معنی، او دا د رب العالمین د طرف نه یو امتحان دی په خپلو بندگانو باندې چې هغه داسې آیاتونه را نازل کړي چې هغه بالکل واضح، او داسې آیاتونه را نازل کړي دي چې هغه کې یو څه احتمال یې د دوو معناګانو، او د دې د وجې نه چې الله رب العالمین په تا امتحان وکړي چې ته په دې ښکاره او په دې واضحه په دې پسې ځې او که په دې متشابهاتو پسې ځې. بیا الله رب العالمین فرمایي چې خلق چې دي دا هم په دوه قسمه شوي دي، انسانان هم په دوه قسمه دي. فاما الذين في قلوبهم زيغ، د کومو خلقو په زړونو کې چې کوږوالی دی، یعنی کوم چې په سیده لار باندې نه دي روان او په زړه کې یا په وړو کې یو څه مالګی، نو هغه خلق چې دي فيتبعون ما تشابه منه، هغوی ورپسې کیږي په هغه څه پسې چې هغه متشابه، کم آیتونه چې متشابه په هغو پسې ورپسې کیږي، او کم چې محکم یې واضح معنایې واضح دلالت والی هغه پرېږدي. او دا د دوی عادت دی. ولې دا کار کوي؟ ابتغاء الفتنه، د لټولو د فتنې دپاره، یعنی چې هغوی اصلا په زړه کې دایي چې خپل بدعت ته خپل شرک ته خپل کفر ته یو دلیل ولټی، نو هغه بیا دا متشابه آیات راواخلي او محکم آیات پرېږدي د دې دپاره چې د خپل بدعات په خلکو باندې وچلی، والعیاذ بالله. وابتغاء تأویله، او د دې دپاره چې دی پکې تحریف، د لټولو د تحریف دپاره، تأویل نه مراد دلته تحریف دی، یعنی د دې دپاره چې دی دا معنا یې کږه کړي او خلکو ته هغه معنا هغه مراد ورنه کړي کوم مراد چې د الله او د الله د رسول وي، نو په دې وجه به دی په دې متشابه آیاتونو پسې ګرځي. خو مسلمان باید د دې نه ځان وساتي. که تاسو فکر یې په قرآن کریم کې یو څو مثالونه به درکړم. الله رب العالمین فرمایي چې مثال کې تور، الله فرمایي چې پیغمبر سلام ته وایي چې ته ورته ووایه و دې خلکو ته لا اعلم الغیب، زه په غیبو نه پوهیږم. او بیا ورته وایي چې ته ورته وفرمایه چې ولو كنت اعلم الغیب لاستكثرت من الخير، که چېرته زه په غیبو پوهیدلی نو ما به د ځان دپاره ډیر خیر را جمع کړی و، وما مسني سوء، او هیڅکله به ماته تکلیف نه وای رسېدلی. دا واضح خبره ده، محکم آیات ده. خو بعضې خلک بیا دا آیاتونه پرېږدي، بلکې په یو بل آیات پسې چې هغه معنا کې یو څه احتمال شته په هغه پسې ځي. مثال ته ور دا درته وایي چې الله فرمایي چې وعلمک ما لم تكن تعلم، الله تا ته در وښودل هغه څه چې ته ورباندې نه پوهیدلې. نو دا نه پوهیدلې د دې نه دوی دا معنا اخلي چې دا د غیبو معنا ده. نو دا یو قسم ته متشابه آیات شو، او هغه بل چې دا هغه محکم آیات ده. څوک چې صحیح عقیدې والای هغه وایي نه، د دې علمک ما لم تکن تعلم چې دی د دې دا معنا نه ده، ته چې ته کمه کوې هلته زموږ سره صراحتن یو صریح یو واضح یو محکم آیات پروت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله دا امر کوي چې د خلکو ته ووایه چې زه په غیبو نه پوهیږم، او ته وایه چې نه پوهیږي. او دا یو قسم ته چې هغه ذو احتمالات یو داسې آیات راوړي او د هغه نه استدلال کوي، او دا د دې وجې نه چې ته خپل بدعت او دا خپله کومه غلطه عقیده چې ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په غیبو باندې پوهیږي یا اولیا په غیبو باندې پوهیږي دا په خلکو باندې وروچلی. یا داسې دا منکرین سنت او دا کوم روشن فکره خلک چې دي دوی په اکثره وخت کې غواړي چې دا یهود او نصوارا چې دا هم جنتین کې او دوی هم په اسلام کې داخل کې. نو الله رب العالمین فرمایي لقد كفر الذين قالوا ان الله ثالث ثلاثه، یقینا کافران دي هغه خلق چې هغه وایي چې الله یو د دریو نه ده. او بیا الله فرمایي چې یقینا کافران دي هغه خلق قالوا ان الله هو المسيح ابن مريم، څوک چې وایي چې الله چې الله چې دی دا مسیح ابن مریم دی، یعنی مسیح ابن مریم عیسی علیه السلام دا هم الله دی. دا محکم آیات دی، واضح آیات دی. خو دوی څه کوي؟ دوی راشي یو بل آیات ته وینا، یو بل آیات کې راغلی چې ان الذين امنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من امن بالله،
هغه خلک چې يهودان دي نصارا دي صابئين دي څوک چې په الله ایمان را لري او عمل صالحا او نیک عمل وکي دا سړی چې دا به جنت ته ځي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړلو ته ضرورت نشته ځکه چې په آیات کې دا راغلی نو دا آیات یو قسم ته متشابه دی او هغه آیات چې دی هغه آیات یو قسم ته واضح دی محکم دی هغه محکم پرېږدي خو دا متشابه چې دی دا رخلی او په دې باندې عمل کوي وایي چې یهود نصارا او چاته به کافر نه وي او دا به نه کوي او دا به نه کوي نو دا غلط کار دی او داسې ډېر مثالونه شته الله رب العالمین رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي چې قلت ورته انی لا املک لکم ضرا ولا رشدا ته ورته ووایه چې زه ستاسو دپاره نه د ضرر اختیار لرم او نه د نفع رسولو اختیار لرم قل لا املک لنفسی ضرا ولا نفعا ځان دپاره لا نه لرم خو دوی وایي چې نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دی دا هم حاضر دی او هم ناظر دی او هم دغه دی دا څه ورته وایي لیدل کوي او هم زموږ د خبرو نه خبرېږي او هم موږ ته ضرر رسولی شي او هم فایده را رسولی شي او د بعضې داسې آیتونه چې هغه احتمال د الوجوه دا غنه استدلال کوي او دا محکم او واضح آیتونه پرېږدي اگر که دا کوم آیتونه چې ما ذکر کړل دا په حقیقت کې متشابه نه دي واضح معنا والا دی خو دوی داسې جوړ کړي لکه دا چې متشابه والعیاذ بالله نو کم چې سم خلق دی هغوی په محکم آیتونو پسې ورځي او دا متشابه چې راشي هغه په دې محکم آیت باندې هغه ته رجع کوي او هغه باندې حل کوي خو چا په زړه کې چې کوږوالی او چا په زړه کې چې بدعت دی او غواړي چې د سمې لارې نه خلق غواړي نو هغوی بیا په یتبعون ما تشابه منه په هغه آیتونو پسې ورځي چې هغه کې یو قسم ته احتمالي بیا الله فرمایي وما يعلم تأويله إلا الله او نه پیژني د دې متشابه آیتونو حقیقت مگر یو الله یعنی الله ته د دې حقیقت معلوم ده د دې وجه نه الله چې کوم محکم آیات را نازل کړي واضح آیات را نازل کړي هغه ته رجع وکاو او دا هغه سره قیاس کړه په خپل تاته معلومیږي چې د رب العالمین مراد په دې کې څه ده بیا الله فرمایي والراسخون فی العلم او څوک چې په علم کې متمکن یي قوي علم والای او په خپل علم باندې عمل کوي هغه وایي یقولون دوی وایي آمنا به مونږ په دې باندې ایمان راوړی کل من عند ربنا دا ټول که متشابه دي او که محکم دي ټول آیتونه زمونږ د رب د طرف نه دي خو هغه کوم محکم آیتونه چې دي هغه واضح دي او په هغه باندې مونږ عمل کوو دا متشابه آیتونه چې دي د هغې معنا بم د دې محکم آیتونو د سورې لاندې کوو دا د مؤمنانو او د راسخینو في العلم في العلم عادت ده وما يذكر الا اولو الالباب او فن او نصيحت نه اخلي مگر هغه خلق چې هغه خاوندان د عقل بیا رب العالمین دلته یو دعا ذکر کړی دا او دا دعا چې ډیره مهمه ده چې مسلمان باید زده کړي او همیشه کوي هغه دا چې ربنا ای زمونږ رب لا تزغ قلوبنا تم مکه گو زمونږ زړونه کله کله به ته پسې دا لار روانې خو نه سبا د زړه کوک شي او د بدعت طرف ته او د شرک طرف ته به روان شي والعیاذ بالله بیا الله فرمایي چې بعد اذ هدیتنا ورسته د دینه چې تا مونږ ته هدایت را یعنی اسلام ته دی په اسلام دی برابر کړی اسلام دی را پیژندلی دی نو رب العالمین ته زمونږ د زړونه مه کګوه د اسلام نه او د هدایت نه وهب لنا من لدنک رحمه او ته راوبخه مونږ ته د خپل طرف نه رحمت انک انت الوهاب یقینا چې ته بخون كذات ربنا إذا من غربا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه تر يقينا راجع مكون كي دي خلق لرا بداس ورز كي لا ريب فيه باقي كي اتشك أو شبه نشتا نو نتيجة دادة چي ربنا بداغ ورز كي بيات من مشر موا يعني بدي ورز كي چي خلق طول لا جامعش بدا ورز كي بيات من مشر موا چي پا حقيقت كي من دا اسلام چي غيوه پا ظاهر كي دا اسلام چي غيوه خو پا حقيقت كي مسلمانان نيو يا پاورز قيامت كي وشرمي گوالا دي پنارا كي إن الله لا يخلف الميعاد يقينا الله رب العزة دخبلي وعدي خلاف نکي يعني الله وعده کړی چې په ورځ قیامت کې به ټول خلک را جمع کیږي نو یقینا چې دا خلک به ټول را جمع کیږي دا اولنۍ جز دویم جز چې دا هغه دا نه 50م نمبر آیات نه شروع ده او دا 40م نمبر آیات پورې په نه 50م نمبر آیات کې الله رب العالمین د یو شبهه جواب کوي چې نسوارا وو یا کوم چې د عیسی علیه السلام د مذهب یا د دین دعوه کوي د هغه یو سوال دی او هغه دا چې وایي عیسی علیه السلام چې دی دا پلاری وو په اتفاق ده نسوارا او د مسلمانانو سره پلاری نه وای هر کله چې پلار نه نو د دې د معنا ده چې الله رب العالمین د عیسی علیه السلام پلار ده
او یو وفد د نجران رسول الله صلی الله علیه وسلم تراله دا خبره ورته وکړه ول یا رسول الله ول هر کله چې ته وای چې عیسی علیه السلام د الله زوی نه ده نو عیسی علیه السلام د چا زوی ده یعنی پلار یې څوک ده نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چپ شو ځکه چې رسول الله خپل د ځان نه خبره نه کول بیا الله رب العالمین دا آیات را نازل کړه نو الله فرمای ان مثل عیسی عند الله یقینا مثال د عیسی علیه السلام په پیدایش کې عند الله د الله په نیز باندې داسې ده کمثل آدم لکه آدم علیه السلام خلقه من تراب آدم علیه السلام د خاورې نه پیدا کړی و د آدم علیه السلام نه مور وه او نه یې پلار و دغسې عیسی علیه السلام چې دی هغه مور یې شته خو پلار یې نشته لکه څنګه چې آدم علیه السلام الله بغیر د مور او پلار نه پیدا کړ دغسې عیسی علیه السلام بغیر د پلار نه پیدا کړ والله رب العالمین په دې باندې قادر دی او که ته وایې چې نه د چا چې پلار نه یې معلوم پلار یې نه یې پلار یې نه یې نو ضرور هغه د الله رب العالمین زوی دی نو کچیرته دا قاعده ته جوړه کې چې هغه د الله زوی دی نو آدم علیه السلام به په طریق اولا باندې نعوذ بالله نعوذ بالله د الله زوی شي ځکه د عیسی علیه السلام خو لا مور وه د آدم علیه السلام خو نه مور وه نه یې پلار وه نو بیا آدم علیه السلام ته هم اله وه او هغه ته هم دا ووایه چې دا د الله رب العالمین زوی دی والعیاذ بالله نو هر کله چې آدم علیه السلام د الله زوی نه ده او هغه د الله بنده و دغسې عیسی علیه السلام هم د الله زوی نه ده او هغه د الله بنده ده او باید مسلمان دا عقیده وساتي چې عیسی علیه السلام چې دی د الله رسول دی د الله پیغمبر دی د الله بنده ده او د الله زوی نه ده بیا الله فرمای ثم قال له کن فیکون کله چې د آدم علیه السلام پیدا کړ نو هغه ته وویل چې ش فیکون نو هغه شي د رب العالمین د کن فیکون په کلمه باندې دا شوی دغسې عیسی علیه السلام هم دی خو بیا الله فرمایي الحق من ربک د حق خبرې چې دي دا ستا د رب د طرف نه دي دا کومه عقیده د عیسی علیه السلام د آدم علیه السلام په باره کې چې الله فرمایي ما در وښودل دا ستا د رب د طرف نه ده فلا تکن من الممترین پام کوه چې ته د شک کوونکو نه شئ په دې خبره کې شک ونه کې خو بیا هم چا نه منل دا ستا خبره چې نه عیسی علیه السلام چې دی دا د الله زوی ده نعوذ بالله نو فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم كثير تبع هم ستاسره لانجا کول یو چا ورسته دا غنه چې تا ته په دې باره کې علم رااله یعنی دا آیات درته نازل شو چې عیسی علیه السلام د الله زوی نه ده نو فقل ته دې خلق ته او وا تعالوا تاسو راشي ندعو ابناءنا ربو ولو من خپل زامن و ابناءکم او ستاسو زامن یعنی ستاسو زامن زمونږ زامن به ټول راولو و نساء انا او زمونږ خزي و نساءکم او ستاسو خزي و انفسنا او مونږ خپله و انفسکم او تاسو هم خپله ټول به سره راجمع شو په یو ځای کې ثم نبتهل بیا به مباهله وکړو الله ته به عاجزي وکړو او الله ته به ووایو چې الله څوک په حقه یې هغه وساته او څوک چې په حق نه یاغه تبا کړه نو راشي دا کار به سره وکړو فنجعل لعنت الله علی الكاذبین وبگرزو دعا به وکړو چې الله دې خپل لعنت وکړي په دروغجنو باندې څوک چې دروغجن یې په دې خبره کې نو هغه دې الله تبا کړي او هغه دې الله هغه باندې الله لعنت وکړي دا خبره چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه نصارا او ته وکړه کوم چې د نجران نه راغلی و نو هغوی خپل منځ کې مشوره وکړه بیا یو کس د عاقب په نوم باندې هغوی ورته وویل چې تاسو ته پته شته چې دا سړی پیغمبر دی او د الله د رسول سره مباهله کول او بددعایي کول دا یقینا چې تباهي ده او زموږ نسلونه به تباه شي د دې وجې نه ویل ځانونه وباسي بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راغله چې یا رسول الله ستا دین هم صحیح ده زموږ دین هم صحیح ده بس موږ به خپل دین کوو ته خپل دین کوه او لاړه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه نو بیا الله رب العالمین فرمایي ان هذا لهو القصص الحق دا قصې دي خو حق قصې دي یعنی په دې کې دروغ نشته په دې کې لف او دوران نشته په دې کې ادر ادر نشته سیده قصیده او حق قصیده کدا عیسی علیه السلام قصه ای کدا آدم علیه السلام قصه ای دا ټوله دا غسی حق دی و ما من اله او دا خبر مو باید په ذهن کې چې نشته دی لا یقطع عبادت الا الله مگر یو الله و ان الله او یقینا الله له هو العزیز الحکیم هاغه غالب ذات دی او حکمت ذات دی خو کبیا هم دوی دا خبره نه منل نو فإن تولوا کچیر ته دوی دا خبره نه منل او مخې واړو فإن الله علیم بالمفسدین الله چې دی دا علیم ذات دی په مفسدین باندې یعنی کوم چې مفسدین یي څوک چې فساد کوي هغه الله پیژني او یو وخت به راځي الله به هغوی رانیسي بیا الله فرمایي چې قل یا اهل الکتاب ورته وایي چې ای اهل کتابو ای نصاراوو ای یهودو تاسو راشئ تعالوا راشئ
إلى كلمة يوداس كلمات سواء بيننا وبينكم جاغدا إنصاف كلمة زمن أستاذو فمنزكي يعني أغداسي كلمة جاغ متفق عليه ده أو ده إنصاف أو ده عدل كلمة ده عدل خبر ده راشبدي خبر باني عمل وكو أغا خبر صدا خبر دادا تي ألا نعبد إلا الله تي من بعبادت نكو مگر دهيو الله هر شيء تي عبادت تي أغا بخاص وخاص الله رب العالمين تا خاص كو او داغا عبادت بكو ولا نشرك به شيئا او دالله سر به شريك نگر زو هيت شيء اغا كهر سو كي كعيسى عليه السلام كا ادم عليه السلام كا ملائكي كا پيري كا ولي كا كبوتي كا هر شيء كا نور كا سپوگمي كا ستوري دا بد الله رب العالمين سر په عبادت كي نشركو ولا يتخذ او دوم بدا كار وكو ولا يتخذ او نب نسي بعضنا بعضا من يوبل من يوبل يعني بعضي فمنكي بعضي نور يوبل با اربابا الهان او خدايان چې ورته په مختو کې مونږ وو من دون الله ده الله جل جلاله هنا علاوه يعني ده الله نه علاوه بل چاته با اله نه وو حديث كراجي رسول الله صلى الله عليه وسلم تيو مشهور صحابي عدي بن ابي حاتم نمو عدي بن حاتم عفوا ده نصرانيو کله چې هغه د سورۃ التوبې یو آیات دی چې الله فرمای اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله دوی نیولې دي خپل پیران او خپل ملایان خدایان د الله نه علاوه نو هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پوښتنه وکړه چې یا رسول الله ما كنا نعبدهم موږ اوس کله د دې ملایانو د پیرانو عبادت نه دی کړی دا خبره ولې الله کوي چې دوی خدایان ورنه جوړ کړي او نه ما هغوی ته کله خدایان ویلې نه ما هغوی ته الهان ویلې دي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایله چې الیس دا سينو چې کله به هغوی تاسو ته به یو شی حلال کو هغه شی چې الله به حرام کړي او الله به ویلي چې مکوي دا د مړې نه دعا مغواړي دا غنه استغاثه تاسو به ویل چې نه مونږ غواړو او دا هغه به درته حلال کړي الله به حرام کړي نو تاسو به خبره ورسره منل دا سيو کنو هغه وو بل دا سيو کنو چې کله به الله یو شی حلال کړي او تاسو به هغه به درته حرام کړي تاسو به حرام کړي او الله به ویل چې هر قسم لباس ته اغوستل شي هر قسم لباس ته اغوستل شي تا ته اجازه ده چې د شریعت مخالف نه وي تا به ویل چې نه دا خاص رنگ چې ده دا به زه اغوندم او نور به زه نه اغوندم او په دې وجه چې دا په ما باندې خپل پیر یا خپل راهب دا منع کړی نو دا تحلیل او تحریم چې هغوی تاسو ته کوو تاسو ورسره منل د دې دا معنا ده چې نعوذ بالله تاسو د هغوی نه خدایان او د هغوی نه الهه جوړ کړی دي نو په دې آیات کې الله رب العالمین رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ته دې خلکو ته وایي چې راشد دا د عدل او انصاف خبره ده چې د یو بل نه خدایان نه جوړو اله او خدای چې دی دا صرف الله رب العزت دی او د هغه عبادت به کوو او شریک به د هغه سره نه ګرځوو تحلیل او تحریم دا صرف د الله رب العالمین کار دی دا د رب العالمین کار دی چې یو شی حلال کې یو شی حرام کې بلکې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم کار لا نه دی چې هغه یو شی حلال کې یو شی حرام کې ها د الله رب العالمین په امر باندې دا هغه امر موږ ته رارسوي چې دا حرام دی دا حلال دی خو د ځان نه هغه یو شی نه حلال یو نه حرامي نو چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم نشي کولای نو نور څوک به دا کار څنګه وکي او که چا وکاو بل چا ورسره ومنه نو په دې باندې پوښښه چې دا نعوذ بالله په دې د دې آیات لاندې رااله ولا دې مونته پناه راکې بیا الله فرمایي فان تولوا کچیر ته دوی بیا هم دا خبره ومنه منل او وی ول چې نه مونږ دا خبره نه در سره منو ضرور د الله اولیا شتا عیسی علی السلام چې دا کرامت لري بیا پلار پیدا شوه ده او دا ده او دا ده نو الله فرمایي چې فقولوا اشهدوا ورتو او چې تاسو گواشي بان مسلمون چې مونږ تسلیم یو الله رب العالمین ته زمونږ رب او زمونږ معبود او زمونږ خالق او زمونږ رازق او زمونږ د د د د د د کله چې په مونږ باندې تکلیف راشي ملجا دا صرف او صرف الله ده او مونږ بل چاته چغه نه کوو د عیسی علیه السلام عزت کوو دا هغه احترام کوو په هغه باندې ایمان لرو چې هغه د الله رسول وو د الله پیغمبر وو د الله د اولیاء او عزت کوو د هغوی ادب کوو د هغوی احترام کوو د هغوی کرامات منو کچیرته ثابت شي خو د کرامات او د منلو دا معنا نه ده چې موږ د هغوی بیا عبادت شروع کو او د الله رب العالمین سره شریکان وګرځو بلکې موږ مسلمون موږ صرف او صرف الله ته تسلیم یو او صحیح مسلمانانیو نو دا ودنن ورځی درس او دنن ورځی د درس خلاصه
دا وا چې یو خو الله رب العالمین چې دی دا موجود دی او د وجود غټ دلیل دا دی چې د مور په ګیډه کې تا ته شکل درکوي او ته خپل په شکل کې هیڅ قسم اختیار نه لرې. نو هر کله چې ته خپل په شکل کې اختیار نه لرې، د دې د معنا ده چې یو خالق شته چې هغه تا ته شکل درکوي. او دویمه خبره دا وه چې الله رب العالمین په قرآن کریم کې دوه قسمه آیاتونه نازل کړي د امتحان دپاره، د دې وجې نه چې په تا باندې امتحان کې د یو محکم دی چې هغه واضح معنا والی واضح مراد والی، بل متشابه دی چې په هغه ډیر واضح مراد والا نه. نو مسلمان او راسخ فی العلم او سم سړی چې دی هغه په هغه آیتونو پسې ځي کوم چې د واضح معنا واضح مراد والی، او دا کوم چې متشابه راشي هغه دی واضح ته ولولي، او دا هغې د سوري لاندې تفسیر کوي. او څوک چې په زړه کې کوږوالی نو هغه واضح آیتونه واضح مراد والا آیتونه پرېږدي او په هغه متشابه آیتونو پسې ځي، او د دې وجې نه چې هغه خپل بدعت او خپل شرک او خپل خزعبلات په خلکو باندې وچلی والعیاذ بالله. دا د اول جز خلاصه و. دویم جز خلاصه دا ده چې عیسی علیه السلام چې دی دا سید بې پلاره پیدا شوی دی، خو دا د الله رب العالمین قدرت دی او هغه په دې باندې قادر دی چې یو څوک د پلار نه بغیر پیدا کړي او یو څوک د مور او پلار نه بغیر پیدا کړي. او د یو چا د پلار نه بغیر پیدا کېدل د دې دا معنی نه ده چې هغه د الله زوی دی یا هغه خپله اله دی یا خپل هغه الله دی، نعوذ بالله. ځکه چې آدم علیه السلام هم الله بې مور او بې پلاره پیدا کړی او هغه اله نه دی، نو دغسې عیسی علیه السلام هم اله نه دی. او بله خبره پکې دا ده چې سید کله به د یو ولي د یو د الله جل جلاله د دوست د یو کرامت ښکاره شي، نو د کرامت دا معنا نه ده چې هغه ته ته بیا هغه صفت ورکړې کوم صفتونه چې د رب العالمین دي، او د هغه عبادت شروع کړي او هغه ته بیا خپل د مرتبې نه لوړه مرتبه ورکړي. او په آخر کې دا الله رب العالمین وویل او خلاصه خبره دا شوه چې تحلیل او تحریم یو شی حرامول یو شی حلالول دا صرف د الله رب العالمین کار دی، او د رسول الله سلام په خولې باندې هغه موږ ته بیانوي. نو داسې څوک په دنیا کې نشته چې هغه دې یو شی حلال کې یو شی دې حرام کې د الله رب العالمین نه علاوه. او په دې باندې باید د مسلمان عقیده یې او باید د الله رب العالمین سره په عبادت کې هیڅ قسم شرک و نشي. هر شی چې عبادت یې تپوس کوه چې دا عبادت دی که نه دی، که چیرته وو نو بیا یې د بل چا دپاره مه خاص کوه او بل څوک د الله سره پکې مه شریکوه، ځکه چې دا ستا د دنیا او د آخرت تاوان دی. الله رب العالمین دې موږ ته د عمل کولو توفیق راکړي. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمي او دینی ویډیوز لپاره زموږه پاڼه سبسکرایب کړئ، او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.